بخير وسيري أجسر استاسلومي زمانهم أجاب الحكيم أو دا كم ولاية يبغى نسان كي دا كابيسا ولاية دا تقابل الوسوالي دا بدرا وسيدون كان أجسر دار توي جاب بخواني وخو كدا وساني خلي يارا بخواني وقتن بخبل وقت سرخو او وساني وقتن بخبل وقت سرخ ده چه سره پا تمام مانا پا هر کورانه جوان بانی پیکر وکی نو کورانه جوان دا هر چه دا پار هر مشر چه دا کور ده آغا بیدا کشران راتول کی ارتالیر خن نسیحت وکی او دیر دیوخی پردی لنجی راولی دیر دیوخی پزا لنجی راولی دا جنگ دا نراو باسی دا بسیوادی نراو باسی او دست یو زمینه ارتا مساید کی چه مطلب دیوچا سر پا جنگ اختا نیشی دیو غم و بدبختی بانی اختا نیشی مثلا که پا خارج کی توک دی که پا داخل کی دی لکه سر خارج تیزی یو کال مساپری کهی دغه د لس کاله تعلیم نه هم ډیره سړي ته پیدا ورکوي نو بیا بیرته چې وطن ته لاړ شي باید په وطن کې داخل راټول کړي یو ښه اجتماع ورته را جوړه کړي یو ښه پزا ورته را جوړه کړي یو ښه شرافتي ژوند مطلب ورته را جوړ کړي او سړی د ښه ژوند نه ښه استفاده کوي د ښه ژوند نه ښه پیدا حاصلوي او که تمام ورځ جنګ وي تمام ورځ جګړه وي تمام ورځ یو شی د جګړې نه هم چی ناسیلیگی تو لورد یعنی جنگ چه پیدا کی جنگ خودمون وطن مطلب دا جیش کالا پینده جیش کالا پکی روان ده خو یعنی کما نتیجه مطلب لا سرانوڑا او د جنگ نتیجه دا اوسانه زوانان او یا اوسانه ملت مطلب راو دی دا از منگ اوساسی دا طولو دا یوازنه اردو دا چه دا از منگ اردو مطلب خدای پرکی امن راولی خدای د وطن امن راولی او 2014 کې چې خدای داس یو امن راولی چې ټول د یو افغان بیرغ لاندې راټول شي او ټول ملت ته یو قابل د قبول غوسیږي حکومت وسیږي چې ټول ته مطلب منظور وسیږي الله دې ستاره دعا قبول کړي ډیر مننه ساتو مننه امين نن مې د شرابو نشستا شوندو کې ولیده نن مې د شرابو نشستا شوندو کې ولیده خشوه چه خپش وی کنه دا گناه میکره و یا بل وی غطان غطان لویان لویان پیدا دی چه دی دمور جنتیان پیدا دی رازی چه ها غوتا جنت و گتو چه دی دمور دوزخیان پیدا دی وا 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 راجمال بابا دیر خفیلو دیر مانن دیر مانن دیر میرو بای کور مودن اشنا زمنگ پا تعلق کی امتیاز تا گورا اشنا زمنګ په تعلق کې امتیاز ته ګوره زید منی جوارګر او تتاوان پیدا کړی ستړی مشر په خیر علی ډیر مننه تاسو ستړی مشر خیر اغلاست سلام والی الحمدلله خدای فضل تاسو نوم محمد امین افغانستان کې کوم ولایت کاپیسا ولایت ولسوالی تګاب ملخیل اوسیدونکی ملخیل د کلی اوسیدونکی سبق دی ویلې یو څه هم ویلې دلته څه کوي دلته خپل کاروبار مده خپل کاروبار سوره سبق دی ویلې ما تقریبا لسما پوری وای ولې سبقونه سو جواب سبق خو لکه کله داس پاکستان ته موږ لاړو نو کوم سبق چې موږ دلته ویلو په خپل کلی کې هغه پاتې شو بیا ته ما تقریبا سٹارټ کړ څلور کال تمام سکول ویلې اجینه بیرته راغلو بیا خپل جیتا خپل جینه بیرته بیا لاړو کابل ته نو چینج را چینج شو نو سبق پاتې شو افسوس ارمان درځي اوس چې نه دی اور خپل کشران رونه دی په وطن کې چې کوم دی نو خپل خپلوان چې په دې کوشش کوي چې لږه پای سبقونه وایي هو ولې نه هغې باندې کوشش کوم باندې وړکی ورور دی هغه باندې همېش کوشش کوم همېش ورته مې درس باید ده ووایي د خپل وطن ته چې ته ځي په ټوټه ځي پکې هو نو د وطن ته څه ډېر یادېږي ولا نو وطن خو هر څه یادېږي سړي ته لکه داسې خاص کوم دغه نه لرم ډېر ښکلي ویښتان دي زه چې خپل ته ګورم دی نه مې دا سر گنجې شو د تندې مې ټول خالي شو تا ته چې تاجي صاحب په امیر ون ټو ون خو نه درکوي جګړه استعمالي دا خپلون راښکلي ښکلي ویښتان نه الحمدلله دا خو سنت طریقه ده دا باید د هر مسلمان په ژوند کې یو ځل پرېږدي نو دغې په خاطر ما ایمان پرېښی خو که ته غواړې چې دا ویښتري هم دغسې امانت او دغسې ښکلي که نه نو په امیر ون ټو ون خامخا استعمال انشاءالله انشاءالله ډېره مننه ستاسو خیر ستاسو مشر ورو په خیر علي خیر سلامت مهرباني تاسو په خیر زما نوم صبغت الله ده افغانستان کې کوم کاپسا ولایت د تګاب ولسوالۍ د بدراو د منطقې کول دی یو ځان راغول کړی مدار ټول نه یو ځان اوبر شه وطن ته ټلیفون کې چته کې ولې کوي هو ټول نړۍ خبرې چا سره اول خو مور پلار سره ډېر خبرې کوم یو څه نور فامیلی غړي د فامیل غړو سره خبرې کوم یا دیګر تخپل وطن
زی په سور وخت پس زی خپل وطن ته کال کې او د پس د وکالو کې ولی زر زر ولی نشید له پښتانه خصوصا خو یو خدای سکه چې غټه هغه دا ده چې اقتصادي وضعه چې برابره نه وي هم نشتهله او بیا مسافری هم چې څوره زیات اوسېږي همهوره قدر دې هم زیاتي نسبت هغه ته نه نو خصوصا او دا هم ده چې زمونږ په اوږو ذمهدارۍ هم ډېر دي که نه هو بلکل یو کس په کار وي هلته کښې په کور کښې لس اته کسان بېروزګاره ناست دي هغه ته تا ته څو کسان ناست دي چې ته یو ته څو کسان کښې فعالیت کوي اوس خو تقریبا داسې یو شپږ کسان دي داسې زیات نه وي د هغې ټولې ذمهدارۍ په تا باندې بلکل هو تا ځکه د خپل ژوند دا ورځې شپې په ځان داسې ور کړي دي خو چې هغې ته سکون وو نو مطمئن یې د خپل ژوند نه الحمدلله اوس خو مطمئن یو په بڼه کښې د بله څه خبره شته چې کولې غواړې بلکل داسې یو وړکی شعر غوندې ده ارشاد بلکل اغیار وایي غرونو ژړل اوه کلمونو کښې چینې بهېدې غرونو ژړل اوه کلمونو کښې چینې بهېدې ټول کائنات په تماشه وو ما پښتو لیکله ډېر ښه واه واه ډېر یو نړۍ مننه ستاسو کور مو ودان